ایمان دا یو ډیر عظیم دولت ته چې څومره نعمتونه او دولتونه الله تعالی دې دنیا کې پیدا کړی دي. زما په الله قسم چې د ایمان د دولت په مقابل کې هغه ټوله د نیستو د عدم د هیڅ په معنا چی. او ایمان یو مکین دی د دې لپاره مکان الله تعالی دا زړه جوړ کړی دی چې په دې زړه کې به ایمان پیدا کیږي په دې زړه کې به ایمان کښېږي. لکه زړه دا د بدن د ټولو اندامو سردار اندام دی او د ټولو صدروند اندام او سردار او مشر اندام او عزتمن اندام دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام الا ان فی الجسد لمزغۃ په دې بدن کې الله تعالی د غوښې یو ټوکړه پیدا کړې ده. اذا صلح الجسد كله جگل اغي کی نیکی راسی پټول بدن کی نیکی رازی او اذا فسد فسدت الجسد كله چپای کی فساد راسی بیا پټول بدن کی فساد. الا وهي القلب غد انسان زړه دے نو د بدن د ټولو اندامو سردار دا د انسان زړه دے او دا زړه یو مکان دی یو ځای دی او فدی کی د ټولو دولتونو عظیم دولت الله تعالی د ایمان په شکل باندې شي چې کم چا وزړه ته الله تعالی د ایمان دولت ور نصیب کړي هغې ته مؤمن ویل کیږي. او مؤمن د الله تعالی په دربار کې دومره عظیم قدر لري که د دنیا ټوله انسانیت د کفارو په شکل په یو طرف کې سي د هغې په مقابل کې یو مؤمن بل طرف ته سي چې د مؤمن د یو بدن د بیشتت الله څومره قدر کړی دی د هغې په مقابل کې د دنیا ټول انسانیت ته بیا هغه قدر نه لري چې هغه ټوله انسانیت د کفارو په شکل وي. ځکه ایمان په ټولو دولتو کې ډېر عظیم دولت دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث دی چې کله د قیامت میدان راسي یو سړی به راسي هغې به خپله زندگی په ګناهو کې تیره کړي او هغه سړي سره به نه نوي دفتر ګناهونه ورسره وي او هر دفتر به دومره غټ مثل مد بسر وي چې د سترګو دید در کومه ځا پورې رسیږي در هغه ځا پورې به یو دفتر وي او هغه سړی به نه نوي دفتر د ګناهو سلبریز او ډک راخستي او دی چې خپل دفترو ته وګوري خپله ګناه ته وګوري خپله زندگی ته وګوري نو بغیر د تباهي او د هلاکت د ځان دپاره بل شی نور معلومیږي. لیکن الله تعالی به ملائکو ته وایي تاسو د ده په عمل کې وګورئ یو شی راوړئ ورسره وي هغه نه نوي دفتره به د ترازو په یو پله کې پرته وي او د پرازو ترازو دویمه پله به په آسمان ولاړی. نو الله تعالی به ملائکو ته وایي چې تاسو د ده په عمل نامه کې وګورئ یو سر راوړئ. ملائکې ورته یا الله سے نسته اخیر به الله تعالی ملائکو ته یو کوچنی بې طاقه پرچه ورکړي دومره پرچه به وي دی چې هغه ملائکې پرچه ده د ترازو په دې تله کېږدي دی به یا ربی ما هذه البطاقه مع هذه السجلات یا الله دا څه زره پرچه ده دا دومره دفترونه دي د دې په دې بله پله کې شول به څه فایده وي. لیکن چې کله هغه پرچه په دې پله کې کښېښول سي بیا به هغه پلک شتم ځکې ته ورسیږي هغه نه نوي دفتره د ګناهونو به په هوا سي هغه پله به پر دې نه نوي دفترو به هغه پرچه ډېره درنه وي. نو الله تعالی به ملائکو ته وایي چې بس د دې نیک عمل د بدو عملو سه دروند دی بوی زه جنت له بس د دې په نصیب کې جنت دی. هغه سړی به حیران سي چې الله دا څه دي په دې پرچه کې دي څه. نو الله تعالی به ورته وایي دا ستا ایمان دی چې دا په ټولو دولتو کې عظیم دولت دی او دا په ټولو قیمتو کې عظیم قیمتي عمل دی او د دې په مقابل کې ګټولو مخلوقات په یو فلک ولویږي صرف ستا ګناهونه نه که وم ځکه و آسمانونه په یو فلک کې کښېښول سي چې کله د ایمان غوندې دولت په بله پله کې کښېښول سي دا ټولو مخلوقات د ایمان د دولت مقابله نسي کولی. نو ایمان چې الله تعالی انسانانو ته ور نصیب کوي ایمان ډېر عظیم دولت دی. لیکن دا صبح زموږ معاشره کې چې د کم دولت سړی سره قدر نه وي او د کم دولت په عزت او په عظمت باندې سړی نه پوهېږي ډېر ځله هغوی په ډېره اسانه هغوی په ډېره لوباله طریقه د انسان د وس د لاسه سه وسي. نو دانا سړی هوښیار سړی هغه دی چې کله د ده سره یو بېش قیمته یو دولت شي دولتي قیمتي دولت ورسره وي سړی د هغه خپل قیمتي دولت حفاظت کوي. ځکه غل چې کله غلا کوي هغې هغه ځای له ورځي چې په کوم ځای کې یو قیمتي دولت ویني او کوشش دا کوي چې هغه دولت راپورته کړي. او شیطان د انسانانو د ایمان غل دی ځکه ایمان په ټولو دولتو کې قیمتي دولت دی
او شیطان دا کوشش کوي چې په یو چل نه چل د انسان سره ایمان پورته کی. ما درته ول چې د سړی سره د دولت قدر نه وي، سړی په دولت نه پوهېږي، بیا په ډېر اسانه ځینې وځي. حضرت سعدی رحمت الله علیه یو ټوکه لیکلې ده، هغه وایي: ما ته یو ځل په ماشوموالي په وخت کې زه مور ته ډېر ګران وم، نو مور ما ته د زرو ګوتمۍ را جوړه کړله، ما به په ګوته باندې جوړوله. او په هغه زمانه کې د هغې ډېر عظیم قیمت او ډېر لوی دولت ولو چې مور څه درلودل، هغه یې ټولو ورباندې خرڅ کړو. زما د شوق په خاطر یې ما ته بس دا ما ته د هغې ګوتمۍ څه قدر نه رامعلومېدی. د باندې چې راووتم، یو ټک غوندې سړي چې یو ورځ دا ګوتمۍ ولیدله، ډېر ورته حیران شو چې د دې ماشوم څومره قیمتي ګوتمۍ په لاس. دویمه ورځ چې زه راووتم، وختي راته ولاړو، برای د ګوړې یو خټۍ په لاس کې. برای ما ته وایي چې ته د دې خټې خوند وګوره. ما چې پر هغه باندې ژبه تېره کړه، هغه ډېر خوږ. بیا یې راته وویل چې ته پر دې ګوتمۍ باندې ژبه تېره کړه. ما چې پر ګوتمۍ باندې ژبه تېره کړه، هغه هېڅ خوند نه درلودې. برای راته وویل چې دا خوږ دی که دا خوږ دی؟ ما ویل هغه خوږ دی، اور زه به دا خوږ شی درکړم، ته دا بې خونده شی راکړه. ما د ګوتې ګوتمۍ ور وکښله، ده د ګوړې خټۍ راکړې. ما سه هغه د ګوتې ګوتمۍ هغه قیمتي دولت د ګوړې په یو خټې باندې ولاړې. نو چې کله د یو دولت قدر سړی نه پیژني، چې د یو دولت قیمت د انسان په زړه کې نه وي، او انسان د هغې په قدر و قیمت باندې نه پوهېږي، ډېر ځله په ډېره اسانه د سړي سځي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث دی چې یو زمانه به داسې راځي: یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا. سهار به د ایمان دولت ورسره وي، لیکن ماښام چې کور ته راځي، هغه دولت به د لاسه وتلی. او یمسی مؤمنا ویصبح کافرا، ماښام به هغه د ایمان دولت د دې سړي سره ورسره وي، لیکن سهار چې راپورته کیږي، هغه د ایمان قیمتي دولت به د لاسه ایستلی. ولې بې باسي یبیع دینه بعرض قلیل من الدنیا، د دنیا یو معمولی ګټه به مخ له راسي، د هغې په مقابل کې به بس د هغه خپل عظیم دولت د لاسه ورکړي، هغه معمولي شی به لاسته راکړي. زکا الله تعالی چې انسانانو ته: اے مؤمنانو، تاسو پر الله او پر رسول باندې ایمان راوړې. د دې دا معنا چې د حقیقت د ایمان وزړه ته شوکې، د ایمان قیمتي دولت په زړه کې خوندي کړي، او د ایمان پر قیمتي دولت چې ایمان دی، پر هغې باندې یقین وساتې، او د هغې په حقیقت باندې د خپل زړه آگاه کړي.